Assalamu alaikum dear viewers, welcome to our technical learning YouTube channel. په previous class کې مونږ په pace د short cut باندې مونږ څه کړی و خبره کړی و. نن ټاپک مونږ سره په Microsoft Windows 8.1 کې مونږ سره څه دی Microsoft 8.1 کې مونږ سره راځو فولډر ته راځو. already مونږه د فولډر ډیفینیشن مونږه already کړی هم وو. د فولډر ډیفینیشن چې فولډر څه ته ویل کېږي او همدغه رنګه مونږ څه ویلي وو د فولډر د کریشن طریقه هم مونږ ویلي وه. د فولډر د کریشن کمپلیټ طریقه مونږه ویلي وه. نن راځو مونږ په دې خبره کوو چې ټایپس اف فولډر چې مونږ سره څو قسمه فولډرز دي مونږ سره په کمپیوټر کې. ټایپس اف فولډر ته راځو. خو د ټول نه مخکې زه به داسې یو لنډ غونډه کې ډیفینیشن وکړم د فولډر چې موږ ته څه شي نور هم واضحه شي. what is a folder مونږ داسې ویلی شو فولډر څه ته ویلی کېږي. نو سمپلی مونږ ویلی شو چې a folder is a box. دا مونږ سره سره یو باکس سره سره which is used for storing the data. د ډیټا د storing لپاره څه کېږي استعمالیږي را سره. دا د څه ویلی کېږي فولډر ورته ویلی کېږي. مونږ د دې ډیفینیشن داسې کړی وو چې فولډر دا مونږ سره څه دی folder is a storage space دی مونږ سره. storage space څه مطلب یعنی دا مونږ ته په میموري کې یو سپیس چې کوم دی د فولډر لپاره څه کېږي کریټ کېږي. نو په دې خاطر ته څه ویلی کېږي storage space ورته ویلی کېږي. یو سپیسیفیک سپیس چې کوم دی دا په میموري کې څه کېږي مونږ سره په سټوریج کې دا جوړیږي مونږ سره د فولډر لپاره. نو په دې خاطر ته څه ویلی کېږي سټوریج سپیس ویلی کېږي. نن راځو مونږ په څه باندې خبره کوو په ټایپس اف فولډر باندې مونږ څه کوو خبره کوو. نمبر فرست مونږ به ووایو چې مونږ سره یو سمپل فولډر دی را سره او مونږ داسې هم ویلی شو چې مونږ سره unprotected folder دی را سره unprotected folder. یا مونږ داسې هم ویلی شو چې unsecure folder مطلب څه چې هغه مونږ سره سیکیور نه وي. دا فولډر سمپل فولډر کوم فولډر ته ویلی کېږي. راځو تاسو ته پریکټیکل دغه کریشن کومه را به شم. زه دلته زه ډیسکټاپ ته رالم. په ډیسکټاپ باندې زه غواړم زه یو فولډر جوړ کړم. زه به راشم یو فایل ته به ننوځم تاسو ته واضحه شي. زه به راشم د یوټیوب ته دلته کې فار ایگزامپل زما څه پکار دی زما یو فولډر پکار دی. زه به راشم رایټ کلیک and then go to new ته به راشم او په نیو کې به څه ته لاړ شم دې سایټ ته به واړم او را به شم څه ته فولډر ته. دلته ما څه وایي چې نیم ټایپ کا څه نیم باندې فولډر جوړول غواړي. بس زه ورته وایم چې زما په نوم سره اسد په نوم باندې ما څه جوړ کا یو فولډر راته جوړ کا. بیا څه کلیک کا به انډر کلیک کا ډایرکټلی دا موږ سره څه کېږي کریټ کېږي را سره. ګوره یوه طریقه موږ سره دا ده د کریشن د سمپل فولډر د کریشن طریقه یوه دا ده. دویمه طریقه موږ سره هغه څه ده موږ سره را به شو دلته کې ور نیو فولډر دلته کې به را شو نیو فولډر کلیک څه کېږي موږ سره کریټ کېږي را سره ډایرکټلی. او دریمه طریقه موږ سره څه وه دریمه طریقه موږ سره د شارټ کټ میتھډ و موږ سره. ګوره نمبر فرست موږ په څو طریقو مندا کولی شو. موږ د نیو په رایټ کلیک مینو کې موږ څه کولی شو په رایټ کلیک مینو کې موږ څه ته لاړ شو موږ به نیو ته لاړ شو او موږ به څه وکړو فولډر باندې به څه وکړو کلیک وکړو. موږ ته فولډر څه شي کریټ به شي را سره. دویمه طریقه موږ سره څه ده چې موږ د ټایټل بار نه هم موږ څه کولی شو فولډر کریشن کولی شو.
د ټایټل بار نه موږ هم د فولډر څخه کولای شو کرییشن کولای شو الریډي تاسو ته ما وښودلی دلته چې راشو موږ د وینډو موږ کولاو کړه دلته کې راشو دا موږ سره څه دی سب ګروپ د دې کمانډ زلاري هم کولای شو ګور په باندې کلیک وکړو ډایرکټلی موږ سره څه کی فولډر را سره کریټ کیږي دا د سمپل فولډر کرییشن طریقه وا دریم سمپل فولډر به موږ څنګه جوړو د کیبورډ ته موږ کنټرول پلس شیفت پلس ان بټن څه کو دا به کلیک کو کله چې موږ دا کلیک کو نو موږ ته څه کیږي هغه نیو فولډر موږ ته څه کیږي کریټ کیږي براته ډایرکټلی موږ ته څه کیږي کریټ کیږي ګور راځو دلته پریکټیکل دلته کې برا شو موږ ستا دلته راځم زه غواړم چې از ا شارټ کټ یو فولډر څه کوم جوړ کړم نو را به شو کنټرول شیفت پلس ان ګور فولډر موږ څه شو راغی را سره څنګه وو کو کنټرول شیفت پلس ان دا به کلیک کو ډایرکټلی موږ سره څه کیږي فولډر را سره کریټ کیږي راځو موږ څه د ټایپس اف فولډر ته راځو د فولډر چې کوم د موږ سره سو ټایپس دي دا موږ سره سو دا موږ سره سمپل فولډر را سره سمپل فولډر هغه فولډر چې پاغه باندې موږ سره څه نه وي without security وي on protected وي پاسورډ پاغه باندې نه وی لګیدل نو که د سویل کې سمپل فولډر ویل کیږي دویم موږ سره چې کوم دی هغه موږ سره څه دی دویم فولډر چې موږ سره دی هغه موږ سره سکیور فولډر دی را سره یعنی سکیور مینس څه پاغه باندې صحیح protected folder secure मतलब सो protected folder ته هم ویل کیږي یا secure folder دا ټول د سکیږي ویل کیږي هغه فولډر چې پاغي باندې موږ څه لګاو سکیورټي په لګاو مونږه سکیورټي یا موږ څه ویل شو چې پاسورډ په موږ څه کوو پاسورډ په لګاو مونږه چې بیا بل څوک نشي اکسس کولای پاسورډ موږ د څه لپاره لګاو د لپاره لګاو چې موږ د اناتورایز اکسس نه راسکو منکو یعنی هغه څوک چې موږ نه غواړو زموږ د فولډر اکسس کی موږ کولای شو چې خپل فولډر باندې څه لګاو سکیورټي لګاو یو پاسورډ به لګاو هغه فولډر موږ سره څه دی موږ سره د وینرار فولډر دی څه وینرار راځو دا وایو چې موږ به وینرار به موږ څنګه جوړو protected folder یا د پاسورډ والا فولډر دا موږ څنګه جوړو را به شو ستا ډیسکټاپ ته راشو زه غواړم یو فولډر څه کما هغه کریټ کړم دلته کې راشم سمپل فولډر به کریټ کړم سمپل فولډر دا ما څه کریټ کړم دلته کې راځم دا آیټم کوم دی دا فیکچر دا به کې اچوم دا به کې ما واچول زه غواړم چې بدی باندې زه سکیورټي لګوم را بشم په دمانه به سو کوم رائټ کلیک واو رائټ کلیک ته راشم بیا به اډ ټو ار کیو ته راشم سو اډ ټو ار کیو ته راشم په دمانه به کلیک وکم بیا دلته د فایل د لپاره ته کوم نیم ورکول غواړي زبر ته ولیکم د مال لپاره سو نیو فولډر ما ته ولیک ټیک دا بیا به راشم ستا بیا به راشم سیټ پاسورډ ته راشم پاسورډ باندې کلیک وکا سو ته ورکه زه ته ولیکم چې 1 2 3 4 دا ما سو کو پاسورډ ورکو 1 2 3 4 ری انټر پاسورډ فار ویریفیکیشن لپاره او انکریپټ فایل نیم دا به کلیک کو چې فایل نیم سره شي انکریپټ شي سره then click on OK button then click on OK button again so it will done it دا مو سره شو دن شو سره اوس که زه راځم او په دې فولډر باندې زه کلیک کوم دا ما څه سوي دا ما پاسورډ غواړي ما ته وایي چې تاسو ښه خپل پاسورډ ورکا چې دې فولډر ته څه شي لاګین شي نو زه راځم یو غلط پاسورډ ورکوم ښه چې ما ته کولاوي کنه ما انټر کلیک کوم دا څه وایي ستاره پاسورډ سره دا غلط دی بیا راځم کلیک بیا راځم 1 2 3 4 then click on OK button it will work it ګوري کوم پکچر چې پکې مونږ چولې هغه موږ څه شو دراسه امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې سمپل فولډر کرییشن څنګه کیږي او د پروټیکټډ فولډر یا د سکیور فولډر دغه کرییشن څنګه کیږي او څنګه کولای شو چې هغه باندې څه لګو سکیورټي په لګو یا پاسورډ په هغه باندې لګو تر څو زموږ دغه فولډر د اناتورایز اکسس څخه شي بچ شي امید دی چې